ده كان هر دائم لي تلفزيون قدر من لدنكو السلام عليكم نن دوشنبه د 1915 هجري المريس کال د خرابي لړم د میاشي تلر وشتم او د روان 2014 میلادي کال د نومبر د میاشتي 14 نیټه ده قدر من لدنکو تاسو په امر اړم د ساتو خبرونه ته خوب پایل کې راځو د څو مهم خبرونو د سرچکو په لور کنهار مرستيال والی وای د کنهار د ولایتي شورا د مشرتابه لپاره ټاکنې به شفافې وي د جګړه ځپلو کورنوي سره د مرستو د لړۍ دوام او ملي امنیت وسلوال ترهګریزه ډله نیولې اوس هم پام کړئ بشپړ خبرونه ته وړاندې کوونکی شیبه خالقی بسم الله الرحمن الرحیم د ولایت شورا د مشرتابه د ټاکنو په مخه د امادګي غونډه وسوه یا د غونډه چې د ولایت مقام د غونډو په تالار کې د مرستيال والی په مشرۍ تر سره وسوه مسؤلین وایي چې د سې شنبې په ورځ به د هیواد په ټولو ولایتو کې د ولایت شوراګانو د رئیس مرستيال او منشي ټاکلو په مخه انتخابات کیږي چې کندهار کې به هم د ټاکنو دغه بهیر په شفاف او منظم ډول تر سره سي نور حال د عبدالقاهر پیوستون پر رپورت کې د ولایت شورا د مشرتابه د ټاکنو په مخه د امادګۍ د غونډه کې د کندهار مرستيال والی عبدالعلي شمسي تر څنګ د شورا اوسنی رئیس حاجي سیجان خاک رضوال د سیمیزو ارګانونو د شې حکومتداري د چارو مسول معروف فضلي د ولسمشر سلاکار وزیر غلالي د سګيري د ولایت شورا غړو او د امنیتي ادارو مسولینو ګډون کړی وو د کندهار مرستيال والی عبدالعلي شمسي ول د سیشنبه پورس په ټول هیواد کې د ولایت شوراګانو د رئیس مرستيال او منشي لپاره ټاکنې کیږي نو د دې لپاره چې په کندهار کې هم د ولایتي شورا د مشرتابه لپاره په شفاف او منظم ډول ټاکنې وسی په کار د چي د ټاکنو خپلواک کمیسون لا کابل څخه راغلي پلاوی او د ولایتي شورا غړي بشپړ امادګي ولري هغه زیاته کړه چې د ولایتي شورا غړي بشپړ خپلواکي لري چې هر کاندید ته رای ورکړي او د ولسمشر جلالت ماف محمد اشرف غنی د هدایت لمخه هیڅوک حق نه لري چې په ټاکنو کې به موجبه مداخله وکړي شغل شمسی کابل څخه راغلی پلاوی ته وویل چې په راتلونکي کښې دې هر ولایت ته د ولایتي شورا د ټاکنو طرزالعمل په پښتو او دري ژبو ولېږل سي تر څو د شورا ټول غړي په خپل طرزالعمل پوه سي د غونډې په پای کې د ټاکنو خپلواک کمیسون امنیتي ادارو له کابل څخه راغلي پلاوی د ولایتي شورا غړو او ټولو اړوندو کسانو د ټاکنو لپاره بشپړه امادګي وښودل باید وویل سي د ولایتي شوراګانو لپاره یو کال وړاندې هم ورته انتخابات ترسره سول چې د کندهار ولایتي شورا لپاره حاجي سیجان خاک رضوال د رئیس حاجي عبدالقیوم بارکزی د مرستيال او خالد احمدي د منشي په توګه بریالي سول د کندهار ولایتي شورا دا مهال د رئیس مرستيال او منشي په ګډون نو نسخړي لري د یو سلنوي جګړه ځپلو کورنۍ سره د خوراکي او نقدي پیسو مرسته وسوه خوراکي توکي چې د نړیوال خوراکي پروګرام او نقدي پیسې د ډي آر سي مرستندوی ادارې له لورې برابر سوي وه د دوشنبې په ورځ د طبي پیښو په وړاندې د چمتووالي او کډوالو ریاست مسؤلینو له لورې پر یادو کورنیو باندې وویشل سوه په دغه پام کې د ولی محمد انوري رپورټ ته په خوراکي توکي چې 2.5 کیلو اوړه 14 کیلو دال 14 لیټر غوړي او 1 کیلو مالګه شامل وه د ډبلیو ا پی یا نړیوال خوراکي سازمان له لورې او 8000 نغدي افغانۍ د ډي آر سي مرستندوی ادارې له لورې برابر سوي وه د هلمند روزګان پراه غور ولایتونو او د کندهار د یو شمیر ناامنو ولسوالیو پر بې ځایه سوو کورنۍ باندې وویشل سوه د کندهار د طبي پیښو په وړاندې د چمتووالي ادارې رئیس مسعود احمد پښتون وایي دغه کورنۍ تر یوې شفافې پروسې وروسته د مرستو مستحق ګڼل سوي دي ښاغلي پښتون وایي د دوی د سروې په وړاندې یوازنی خنډ هغه کورنۍ دي چې د پخوا څخه دلته کندهار کې اوسیږي د ښاغلي پښتون په وینا تر اوسه د دوی لخوا 2930 کورنۍ سروې سوي چې 2250 کورنۍ ته یې د خوراکي او غیر خوراکي توکو تر څنګ نقدي مرستې رسولي دي زموږ ته د چې موږ د غټ مشکل دغه دی چې موږ ورسره مخامخ یو هغه زموږ وړنه چې د پخوا څخه دلی اوسیږي که روزګانیان دي که هلمندیان دي او که د پخوا څخه د ځینو ولسوالیو څخه راغلي دوی خپل تذکیرې هم لري لیکن اوس لو والا د ډېره وخت څخه اکثریت د دغه خلک دي د روزګان او د هلمند خلک نو دوی مراجعه کوي موږ ته دوی ډېر خنډ دی د سروې هم په دا خاطر باندې موږ وخت نیسي چې موږ د دوی دقیقه پېژندګلونه کوو او دغه په وخت
کې چې سروي ټیمونه چې زموږ سره شرزینه سټاف هم سره د دوی سره پوښتنه کوي هغه پوښتنه بیرته شرزینه د دوی سره دننه د دوی د ښځو څخه کوي د محل څخه پوښتنه کوي د مسجد څخه پوښتنه کوي د ماشومان څخه تر څو دوی سم وپېژندل شي او وختار ته اخ ورسیږي تر اوسه پورې موږ 2810 کورنۍ سروي کړې چې دغه جملې څخه 2255 کورنۍ سره مو مرسته کړې ده چې هغه البته نقدي او خوراکي غیر خوراکي شیان هم دي دغه راز هغه کسان چې د مرستې مستحق ګڼل سي وه د رسنیو سره په خبرو کې ویل د جنګونو له امله یوازې په یوه جوړه کالیو کې راوتلي او نور هر څه ځینې پاتې دي هغوی دغه مرستې تر یو وخته پورې کافي بولي خو غوښتنه کوي تر هغو چې په سیمه کې امنیت راځي د دوی لاسنیوی دی وسی پر دنیا باندې خدای پاک به انسانان چې مغه مم دایو مم ټپس ته واښه پر دنیا باندې مستنم نه دراوړي پر دنیا باندې هیڅ شی هم نس مومنان چې می دی وږي تری زداق به زه قسم ته واخ شو په سر لغن پراته ته پر دنیا باندې مو شی اكو مخ چار سره کړی یا بل لار سره سره اورور مو مسافر دغه تیری سره راغلی د جنگو صدا سنی لته جنگ جنجال دغه جنگ سره لونه تکانو به ګرد بسره وخت کورنه مو مری پاته دي ژوند مو مری پاته دي دغه زینم بالا ما ز خپل سر پنای مر کی کړه ده چې خپل گزاره پک کوونه خونه دروازه لر نه در لر مشل نه بدل پاته جنویچ د کنهار ته بي پيش پوړان د چمتواله او کډوال ریاست د جنم رسندوی د روسر لا هم په شهر ولسوالی کې په سروي بوخدي تر څو کورنۍ معلومه کړي چې د جنگون لامل د خپل سیمو څخه به ځای سوي او دا مهال مرسته اړتیا لري د ملي امنیت موظفینو 15 کسیزه وسلوال ترهګر ډله ونیول د ملي امنیت ریاست وایي چې په کندهار کې هغه 15 کسیزه وسلوال ترهګر ډله نیولې چې په غلچکي او ډلهیزو بریدونو چاودنو او نورو ورانکار فعالیتونو کې لاس درلود په درپام کې د نصر احمد احمدي راپورته د کندهار د ملي امنیت ریاست څخه په خبرسبي خبرپاڼه کې ویل سیبي چې نیول سوو کسانو د کندهار پرا او زابل ولایتونو په یو شمېر ولسوالیو کې د دولت په نظامي قرارګاوو امنیتي پوستو او اکمالاتي کاروانونو باندې د ډلهیز بریدونو ترڅنګ په زیاتو تخریبي فعالیتونو کې لاس درلود چې د ملي امنیت د اپراتیپي عملیاتو په ترڅ کې ونیول سول د نیول سوو کسانو سره یو شمېر وسلې او چاودیدونکي توکي هم نیول سوي دي عبدالولي شمس الله محمد نبی عصمت الله او عبدالروف هغه وسلوال ترهګر دي چې پر خپلو جرمونو یې اعتراف کړی او له افغان ځواکونو او اولس څخه یې د خپلو ورانکاره فعالیتونو د ترسره کېدو له امله بخښنه غوښتې ده زه عبدالروف مشوره په شیخ تقی الدین زه د فرا ولایت شملګا د کلي اوسیدونکی یم زه د خاکسپې د نظامي مسؤل په تور ټاکل څلور دانې بډیګاټانې راکړه یو د څلور ماشینو کلاشوکو په یو راکېټو یو مخابره او یو سپین سراچه راکړه د ذاکري په هدایت باندې د نورو مشرانو خپل ملګري راوړل په دا کې د کار د 200 کسانو په دې 200 کې بیا یو شپه او یو ورځ باندې د بلابلک پولیس والی باندې حمله وکړه په دا کې دولت خپل پوستي خوشی کړل او په دې کې زموږ درې ملګري شهیدان شو دوه دانی شوبلې مو ځینې راوستلې او بلد کې ګیر سولم د اوس د دولت څخه دا لرن چې بیرته به بخښار چې سیر ته هغه دې معافي دې راته وکړي زه بوالي چې مشهور په شهاب يم د اجبی الله قاضی د خاکریز ولسوالی د اسد د کلیم نو پاره کې موږ د باغه کې په ساحه کې دلته قرار درلودې چې د ترسود پر برابر باندې په دې علاقه کې ترسود نه کوله نو د شترګدن په ساحه کې د ملي وردو پر قرارګا باندې چې دغه څو کس کومنانه نو کله خاکریز وال وو دا وو او جدول وو او نورانی وو او یو دا وو لا قسم بخپله و مزه مرسره و ما دلگی اندوالا نمرسره و پاقه که در نورانی دو کسا اندوالا مرس والا یو زخمی سو او پا ملی ورده که یو نبر زخمی سو اغا خکو تالی کپتر آلا اغا وی اولی نو کلا چه ما کوا راو دلیت واسه دلیت واسه زما نو دا ملیت ملی دا مازی پینو دا خواست از گرفتار اس والا ما با ماشام پر کور باندې نو وزه د دولت سره بخښه او معافي غواړم چې ما ته یې معافي وکړي زه عصمت الله نیم یم چې پلار نوم یې عبدالکریم دی د نیکه نوم یې کرو ده ولایت مې زابل ده ولسوالي مې دای شوپان ده چې دا نفره راوسته او خپل مې له ماشین یې راکړی ولو هغه ماشین دغه ولو بیا زه راشه وسوم رالم دغه ته شاولي کور ته
نو کوم وخت زه شاولي کور ته راتلم هغه یو مل سلا هغه کماندان الحمدلله لما سبیرته تسلیم کا بسم الله دولت سره نو دولت سی ډیره بخښنه غواړم کوم وخت چې موږ څخه تاسو یو د باید د دولت خلمن نه رس مرته ډیره بخښنه وکړم زه محمد نبی نوم یم د پیزلا کازم د عبد الله جان کامل سیم د فراه ولایت د ګلستان ولسوالی د غنیمر د کلی اوسیدونکی یم نو یو ماشین یې بالا ماته راکې یوه چنټه و یو ماشین چې درې شاجوره پکښې وه په دا چنټې کې یو ماشین یې ماته راکې نو هغه و تقریبا لس بجې اوولس بجې به وي هغه طالبان هم راغلل دغه دین محمد قومندان کوټې ده دلته سره ټول سو تقریبا لس یوولس بجې به وي موږ حرکت وکړئ مخ پر دشت باندې چې د دلارام د ولسوالۍ دلارام ولسوالۍ سر کېږي جنگ مو شروع کړ تقریبا نیم ساعت وخت به نیولی جنگ خو دې پیشنګان عیبت کړه پر موږ یې زور سو موږ بیرته شاته زور وکړئ ما دا ټول اقرار په خپله کړی دی نو زه اوس معافي غواړم بخښه غواړم چې ماته بخښه وسي زما توبه ده په دا کار باندې زه شمس الله د ملا عبدالله خونزوی چې مشهوره په حفظ یم د روزګان د ولایت ته خاص روزګان د ولسوالۍ اوسېدونکي چې اوس پیالم د کندهار په ولایت کې د سپین بولدک د بیش په سیمه کې اوسېږم چې د اول فعالیت یې پر دغه باندې شروع کړي د شالۍ په ناوه کې د توشکان ولسوالۍ د دغه توشکانو کلی دی د سخي غونډۍ بولي په دغه غونډۍ کې د محلي پولیسو پوسته د پردې باندې برید وکړي او دا کم بیان چې ما درته وکړي دا ټول ما په خپله خوښه باندې کړی دی پر ما باندې هیڅ فشار نشته او نه هیڅ تکلیف راباندې راغلی دی باید وویل سي چې ملي امنیت ریاست ټولو وسلوالو ترهګرو قانون ماتونکو سړي تښتونکو او بانډونو ته ګوتڅنډنه کړې چې کله به هم دوی د ملي امنیت د منصوبینو له سترګو ځان پټ نسي کړی او هر چیرې چې وي د خپلو کړو کړنو سزا به ویني د افغان ځواکونو په عملیات کې څلور شپېته وسلوال طالبان وژل سوي دي د دفاع وزارت وایي چې د تېرو څلورو ساعتونو پر مهال افغان ځواکونو د هوایي عام ځکنیو عملیاتو پر مهال څلور شپېته وسلوال طالبان وژلي څلور شپېته یې ټپیان کړي او دوه تن نور یې نیولي دي د ملي دفاع وزارت څخه په خپرسوي خبر پاڼې کې ویل سوي چې دغه ګډ عملیات د پیاده ځواکونو لخوا د توپچي او هوایي ځواکونو په مرسته د کندهار هلمند روزګان زابل ننګرهار کونړ پکتیکا میدان وردګ غزنی لوګر بادغیس هرات فراه فاریاب بغلان او کندوز ولایتونو په ځینو سیمو کې ترسره سوي دي سرچینه وایي چې په وژل سوو کسانو کې د طالبانو د درې قومندانانو او یو داعش هم شامل دي ویل کېږي چې په دغه عملیاتو کې افغان ځواکونو او ملکي وګړو ته هیڅ ډول زیان نه دی اوښتی د شیرزی معلوماتي ټکنالوژي او انګلیسي ژبې مرکز د شپږو دورې زده کوونکي فارغ کړل په دې اړه د دوشنبه پر ورځ په شیرزی ښوونیز مرکز کې غونډه جوړ شوې وه چې پر مهال یې د پوهنې رئیس سلګونو زده کوونکو ښوونکو او د زده کوونکو د کورنیو استازو ګډون کړی و د پوهنې رئیس د شیرزی معلوماتي ټکنالوژي او انګلیسي ژبې مرکز مسؤلینو ته ډاډ ورکړ چې تر خپله وسه پوره همکاري کوي ورسره نور حال د ویس احمد اریان پر رپورټ کې شیرزی د معلوماتي ټکنالوژي او انګلیسي ژبې مرکز په کندهار کې د خپلو ښوونیزو فعالیتونو په لړ کې زرګونه نارینه او ښځینه زده کوونکي په بیلابیلو برخو کې روزلې دي له دې مرکز زده کوونکي د انګلیسي کمپیوټر منیجمنت او ژورنالیزم په برخو کې فارغه کیږي چې یو شمېر فارغه سوي کسان یې دا مهال په کندهار او د هیواد په نورو سیمو کې په بیلابیلو دندو بوخت دي د شیرزی معلوماتي ټکنالوژي او انګلیسي ژبې د مرکز مشر حبیب الله رحمت په خپلو خبرو کې وویل چې د روان تدریسي کال په لړ کې به 1500 زده کوونکي په بیلابیلو برخو کې فارغه کړي او په نننۍ پروګرام کې 215 زده کوونکو ته فراغت لیکونه ورکړل شول چې د اتلس میاشتو په موده کې کمپیوټر انګلیسي او نور زده کړې کړي دي د فراغت غونډې پر مهال د پوهنې سرپرست رئیس محب الله قادري هم خبرې وکړې نوموړي زیاتوي چې د شیرزی معلوماتي ټکنالوژي او انګلیسي ژبې له مرکز سره پوره همکارۍ ته ژمن دی د تیر کال تر کلیزې پورې د شیرزی انسټیټیوټ د فارغینو تعداد 15942 تنه نارینه او ښځینه زده کوونکي وو د ادارې مخکېنی پلان سره باید زموږ د فارغینو تعداد 6500 نفرو ته رسېدلی وای خدا چې د ترمیم چارې مو په مخ کې وي نو ځکه مو د کال نوی پلان وټاکی چې د سش کال د تعلیمي کال تر پایه به 1500 تنه د انګلیسي کمپیوټر منیجمنت کنورسیشن ژورنالیزم او نور لنډمهاله او اوږدمهاله کورسونه څخه فارغه کوو د شیرزی انسټیټیوټ هر ډول غوښتنې د پوهنې په چوکاټ کې د اصول مطابق موږ د هغه ته آماده یو هیڅ ډول همکاري به جوړ نه سپمو
د دوی سره پاره ایسا کې همکار پته کیږي او دا ډول سیالي به زموږ د زده کوونکو پر زده کړه باندې مثبت اغیزونه وشیندي په دې ایسا کې موږ د دوی هر ډول همکاري ته حاضر یو. د یادې پراکتغونې پر مهال یو شمېر راغلو مدني فعالانو هم خبرې کړي. هغوی په خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې شیرزي ښوونیز مرکز په کندهار کې ډېر کار کړی او هغه کسانو ته یې د زده کړې ښه فرصت برابر کړی چې نسي کولای د ډېرو پیسو په بدل کې عصري زده کړې وکړي. چې په اوسني عصر کې د رسمي زده کړو تر څنګ تقویاتي مضامین او عصري زده کړې خورا ډېرې مهمې دي او دغه مهم ارزښت ته د رسېدلو دپاره زه ډېر خوشحاله یم چې شیرزي انسټیټیوټ ترې یوه حده کوششونه کړي دي او انشاءالله نتیجه یې هم ورکړې ده. ستاسو د هر استاد یو څاڅکي خوله هم نه بې ځایه کېږي، نه د دې وطن مورخ سترګې پر پټوي، نه مدني فعالین سترګې پر پټوي. یو کار دا دی چې موږ باید یو د بل ملاتړ وکړو، تخریب نور پرېږدو. هغه څوک چې کار کوي هغه باید ستاینه وسي. د کندهار د پوهنې ریاست له لورې د شیرزي معلوماتي ټکنالوژي او انګلیسي ژبې د مرکز فعالیتونه وستایل سول او د دې ښوونیزې ادارې مشر ته د ښه کار کولو له امله ستاینلیک هم ورکړ. د ملي امنیت موظفینو په هلمند او غزنی ولایتونو کې د دوو بم موټر بم چاودنو مخنیولې ده. د هلمند د والی مطبوعاتي دفتر په یو خبر سره خبر پاڼه کې وایي چې یو موټر چې نږدې یو نیم سل کیلوګرام چاودونکي مواد پکښې ځای پر ځای سی و، د لشکرګاه د دوهمې حوزې د مالونو نمرو په سیمه کې هدف ته لرسېدو مخکې کشف او شنډ سو چې له دې سره د یوې خونړۍ پېښې مخه ونیول سوه. بلخوا د ملي امنیت د مطبوعاتي دفتر له لورې پر لرسوې خبر پاڼې کې راغلي چې وسلوالو طالبانو غوښتل د تېرې جمعې پورا په غزنی ښار کې د موټر بم چاودنه تر سره کړي. سرچینه زیاتوي د طالبانو قومندان ملا پیر اغا هور درلود چې له چاودیدونکو توکو ډک د یو کورولا موټر په وسیله په غزنی ښار کې د جمعې د لمانځه پر مهال د محمد مصطفی جامع جمعت پر لمونځ کوونکو باندې برید تر سره کړي. په اعلامیه کې زیاته سوي چې له برید وړاندې په دغه موټر د ملي امنیت ځواکونو له لورې نیول سوی او د زیاتې مرژوبلې د رامنځته کېدو مخه یې هم نیول سوې ده. په زابل کې یو دیش وسلوال طالبان د سولې له بهیر سره یو ځای سوي دي. د زابل د سولې د ولایتي کمیټې مسؤلین وایي چې په دغه ولایت کې یو دیش وسلوال طالبان په تیرو څو کلونو کې د سولې له پروسې سره یو ځای سوي او ګڼ نور یې له جګړې څخه لاس اخیستی او خپل عادي ژوند ته یې پیل کړی دی. په ورته وخت کې د زابل اوسیدونکي له وسلوال طالبانو غوښتنه کوي چې له جګړې لاس واخلي او د افغان حکومت سره یو ځای د هیواد په جوړونه او پرمختګ کې ونډه واخلي. نورحال د اسد لازر سوان چمتو سوی رپورت کې. زابل د هیواد په سویل کې هغه ولایت دی چې په دې وروستیو کې امنیت د تیر په پرتله ښه سوی او خلک یې آرام ژوند لري. د دغه ولایت د سولې ولایتي کمیټې مشر غنی خان توخی وایي د وسلوالو طالبانو سره د سولې په موخه د جوړ سوي طرزالعمل د لارې تر اوسه یو دیرش تنو وسلوالو طالبانو د سولې پروسې ته هرکلی ویلی او زیاتو کسانو بیا له جګړې لاس اخیستی او عادي ژوند یې پیل کړی دی. د زابل پولایت کې کوم وخت چې د سولې دفتر ایجاد شوی د لاغه تاریخ تر اوسه پورې یو دیرش تنه مخالفین ورونه راغلي دي له سولې سره یو ځای شوي او د بعضې کسانو سره خبرې روانې وې. نو هغه تقریبا داسې د اته نه میاشتې کېږي چې دا پروګرام بیخي په ټپو ولاړ ده. په رهبري کې هم تغییرات راغلو د سولې په شورا کې. توخی وایي چې د سولې شورا د ولایتي دفتر د کمیټې وخت پای ته رسېدلی او تر اوسه پورې نوې کمیټه نه ده جوړه سوې. هغه په خبرو کې د علماو کومیل شوراګانو څخه مننه وکړه چې له دوی سره د سولې د کمپاین په پیاوړي کولو کې مرسته کړې. د یاده په خبره چې قومي شورا او علماو په خپلو غونډو او پروګرامونو کې د زابل ولایت ټول اوسیدونکي د سولې په ارزښت پوه کړي دي. هر چا مسؤلیت ته چې سوله راولي او په سولې په حیسه کې همکاري وکړي، کار وکړي. نو علما کرامو شورا دلته په زابل کې څه شته، علماو په خپله اخره اندازه په هر مجلس کې، په هر محفل کې، په هر مسجد کې د سولې او د اتفاق او د اتحاد په نامه باندې خپل مسؤلیت له غاړې اړولی دی، ولسي خبر کړی دی. قومي مشران هم په هر ناس یاره ټولنه هر ځای کې د په هغه ځای کې خپل مسؤلیت له غاړې اړولی دی او تقریبا څو میاشتې کېږي د زابل په ولایت کې قومي شورا جوړه سوې ده. قومي شورا هم په خپله اندازه باندې په هر مجلس، په هر محفل کې د سولې په ارتباط باندې له خلکو سره خبرې کړې دي، خپل مسؤلیت یې له غاړې اړولی دی. ولس ټول د سولې غږ د ټول ولس غوږ ته رسېدلی. په ورته وخت کې د زابل اوسیدونکي له وسلوالو طالبانو غواړي چې له جګړې لاس واخلي او د افغان حکومت سره د خبرو د لارې خپل مخالفت ته د پای ټکی کښېږدي. د جګړه کوونکو څخه مو غوښتنه دا ده چې راسي نور د صلح د بهیر سره یو ځای سي، د مذاکرات د لارې صلح قبول کړي او صلح ومني، راسي او خپلو هدفو ته فکر کوم چې
د صلح د لارې کولای شي ځانونه ورس باید ویل سي چې په دې وروستیو کې د افغان حکومت مشرانو د سولې د راتګ په مخه خپلې هڅې چټکې کړې دي چې د وسلوالو طالبانو د یو شمېر قمندانانو او غړو په ګډون د اسلامي حزب مشر ګلبدین حکمتیار د سولې د پروسې سره یو ځای سوی او له وسلوالو مخالفت څخه یې لاس اخیستی. هلمند والیوال ډیر ژر به د ښار له شاوخوا سیمو بېځایه سوي کورنۍ خپلو سیمو ته ستانه سي. د هلمند والیوال د ښار له اړوندو سیمو امنیتي کرښې لرې سوي او ډیر ژر به د بشان او بولان د اړوندو سیمو ګڼ شمېر کورنۍ بېرته خپلو کورونو ته ستانه سي. اوس مهال امنیتي کرښه له بولان تر بشان پورې رسېدلې ده. نور حال د هلمند څخه د عبدالرحیم مطمئن په رپورټ کې. د لشکرګاه ښار امنیتي کرښې پراخې سوي او د جګړې د ډزو ږغونه هم تقریبا لرې سوي دي. اوس یو ځل بیا د ښار خلکو ارامه سا اخیستې ده چې کندهار او نورو سیمو ته بېځایه سوي کورنۍ بېرته خپلو کورونو ته راستنېږي. د جګړې لومړۍ کرښې پخوا ډېرې نږدې وې، خو اوس له بولانه د بشران تر سپینې پوستې رسېدلې دي او ښار ته نږدې ګڼې سیمې د مخالفینو له شتون څخه چاڼ شوي دي. په دوهم امنیتي حوزه کې هم د مخالفینو امنیتي کرښې د بېټوان څخه د سره ګودر پرخوا لرې سوي دي چې د جګړې د ډزو ږغونه هم خاموشه سوي او ښاریان ارامه ښکاري. د هلمند والي حیات الله حیات وایي د قهر میوند عملیات روان دي او په نږدې وختونو کې به امنیتي کرښه نوره هم لرې سي چې د پکول اوس مهال د بشران تر سپینې پوستې امنیتي ځواکونه رسېدلي دي. دی وایي عملیات په دوام لري او د ښار د اړوند سیمو تر چاڼو وروسته به عملیاتي بهیر د ولسوالۍ پر لور حرکت وکړي. د قهر میوند عملیات د هلمند د لښکرګاه ښار په شاوخوا کې جریان لري. روزانه درانده تلفات دښمن ته اوړي. موږ سپینه پوسته چې د بشران په ساحه کې ډېر اهمیت لري هغه د دښمن نه نیولې ده او روزانه پرمختګ کوو. ان شاء الله لری بنی چې دا عملیات باندې ادامه پیدا کړي او کده خدای رضا یا ولسمه زرا بي ځای شي وي د دوه لپاره به د بیرته تک ابرومن او با عزت اوسېدلو ژوند کولو زمينه به د دوه په خپل کورونه کې ورته مسایي. د هلمند والي حیات الله حیات وای د لشکرګاه ښار د امنیتي کرښو سرتیری به تر دې وروسته ستړیا ته نه پرېږدي او په څلور ساعته کې به ځای تازه دمه ځواکونه نیسي. دی وایي دا پروسه به خپله څاري. یوازې په عینک کې نه، په ټول هلمند کې د موږ قوتونه سر او کال په جنګ کې اخته وي، ولې دا جنګ یوازې په هلمند کې نه ده. دا جنګ په اورزګان کې شته، دا جنګ په فراه کې شته، د افغانستان په ډېرو ولایتو کې دا جنګ ده. موږ نهایي کوشش کوو چې د موږ قوتونه انشاءالله تازه کړو. هغه څوک چې د رخصتۍ وخت یې پوره ده هغه په رخصت ولېږو، هغه څوک چې تازه راځي هغه هلته ور ولېږو. حتی د همدغې سیمو دپاره چې چېرته موږ لومړي خطونه دي، په څلېرویشت ساعته کې موږ هلته خپل پرسونل بدلوو او انشاءالله دا موضوع به زه جدي تعقیبوم چې هلته که څوک نه بدل شوي ولې دا کار ده. تېره ورځ او برای شپه پر سره ګودر او بشران سیمو د افغانستان هوایي ځواکونو درنې بمبارۍ کړې دي چې د هلمند ولایت مطبوعاتي دفتر د لسګونو وسلوالو مخالفینو د مرګ ژوبلې خبر ورکړی دی. مطبوعاتي دفتر د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره تېره شپه د لشکرګاه ښار د دوهمې امنیتي حوزې په اړوند سیمو کې د یو موټر بم د شنډولو خبر هم ورکړی دی چې نږدې یو نیم سل کیلو چاودېدونکي توکي پکې ځای پر ځای سوي وه. د روزګان چارواکي وایي له وسلوال طالبان نیول سوي سیمې بېرته ترلاسه کړي او بې ځایه سوي کډوال به ډېر ژر خپلو سیمو ته ستانه سي. د روزګان امنیتي مسؤلین د ښار د امنیتي کمربند شاته کولو وروسته د بې ځایه سوو کورنیو څخه وغوښتل چې خپلو کورونو ته ستانه سي او عادي ژوند ته دوام ورکړي. چارواکي وایي چې د وروستیو عملیاتو پر مهال یې څلور دېرش وسلوال طالبان ته مرژوبله اړولې ده. راپور اجمل وصال د روزګان ولایت څخه راکوي. د روزګان ولایت امنیتي مسؤلین خبر ورکوي چې د دې ولایت په مرکز ترینکوټ اړوند سیمو کې د تیرو دوه ورځو راهیسې په هوایي او ځمکني بریدونو کې د وسلوالو طالبانو درې څلوېښت کسانو ته مرګ ژوبله وشي ده چې پر مهال یې ګڼې سیمې هم له دوی څخه نیول سوي دي. د روزګان امنیت قمندان مل پاسوال ولی جان سرحدي وایي دغه عملیات چې د ترینکوټ اړوند سیمو کې روان دي ډېرې سیمې هم د طالبانو څخه نیول سوي او د دوی درویشت تنه وژل سوي او شل نور ټپیان دي. هغه وایي په وژل سوو طالبانو کې د هغوی څو تنه مهم قمندانان هم شامل دي او پر مهال یې پولیسو ته وسلې او مهمات هم په لاس ورغلي دي. همدارنګه د روزګان امنیت قمندان د دې ولایت د هغو اوسېدونکو څخه وغوښتل چې د جګړې له سیمې څخه مخکې کډه سي او بیا ځلې خپلو کورونو ته ستانه سي. هغه وایي چې اوس مهال یې په سیمو کې امنیت تامین دي او د سیمې اوسېدونکي دي خپل عادي ژوند کولو ته مخه کړي. اوس هم یو جالب خبر. د امریکا فضایي ادارې ناسا اعلان کړی چې نن او سبا شپه سپوږمۍ به د ځمکې تر ټولو نږدې وطن ته راسي. د دغو شپو سپوږمۍ به له نورو شپو ډېره روښانه او ستره ولیدل سي، خو دا پیښه په تېرو اته څلوېښت شپېته کلونو کې بې ساري ده. پوهانو هم ویلي چې په دغه حالت کې به سپوږمۍ څوارلس سلنه لویه او له خپلې معمولي بڼې به دېرش سلنه روښانه ولیدل سي.
اوس هم سپورتي خبرونه. سلامونه نیکی هیلیا فرزین میمنه په دې هیله چې جوړ رو خوشاله خوشاله وایس اسد الله نورې مرشي خبرونه ته شغل استرته وایم. د جنوبی زون د کرکټ ټورنمنت کندهار فرهاد لوبډلی وګټي. دا شلوریز ټورنمنت چې تقریبا 12 ورځې د مخه د زابل، هلمند، هرات او کندهار د غوره لوبډلی ټورنمنت شروع شوی وو. هر لوبډلی درې درې لوبې پکښې وکړلې چې فاینل ته د هلمند او کندهار لوبډلی وتلې وې چې د کندهار فرهاد لوبډلی د شپږ دېرش منډو په توپیر دا فاینل وګټي او د دې ټورنمنټ اتلان شول. د کندهار د کرکټ بورډ مسؤول مسعود رحماني وایي چې دې ته ورته د زون په سطحه ټورنمنټونه هر کال جوړیږي چې د هر زون ګټونکې لوبډله بیا د زونونو په سطحه په مرکز کابل کې لوبیږي. دا یادونې وړ ده چې پروسه سږ کال دا ټورنمنټ د هلمند لوبډلې ګټلی وو. هلمند کې د شهید نعمت الله ظهیر په یاد د والیبال سیالۍ پیل شوې. د ورزش مسؤلین وایي هڅه کوي چې د شهید ظهیر یاد د ورزشي سیالیو په ترسره کولو سره ژوندی وساتي. د دوی په وینا لوبغاړو تل هغه شهیدان یاد کړي چې خپل ژوند یې د ټولنې خدمت ته وقف کړي. بل پلو د خبریالانو د ټولنې مشر د ورزش د ادارې او لوبغاړو دا اقدام ستایي او هیله لري چې د وطن د ټولو شهیدانو یاد ژوندی وساتي. په اړه مکمل راپور عبدالرحیم اطمین له هلمنده لري. هلمند کې د شهید نعمت الله ظهیر په یاد د لسو ټیمونو ترمنځ د والیبال سیالۍ پیل شوې چې د خبریالانو تر څنګ د شهید ظهیر د کورنۍ غړي هم مراسمو ته ورغلي وه. پر همدې مهال د ورزش امیر زلمی اڅان رسنیو ته وویل چې د خبریال شهید نعمت الله ظهیر فعالیتونه د ټولنې په ګټه وه، ځکه نو لوبغاړي هم د هغوی په یاد د سیالیو لپاره راغونډ شوي دي. د ده په وینا تل یې په خپلو ورزشي سیالیو کې د وطن د شهیدانو نوم او یاد ژوندی ساتلی دی. موږ غواړو چې خپل یو موسم سیالۍ ټوله هغه په رزمي رشتو کې او په نورو رشتو کې د ظهیر صاحب په نامه ولوبو، په نامه کړو او د ده تر نامه لاندې به زموږ ورزشکاران سیالۍ ترسره کړي. دغه راز د خبریالانو د ټولنې مشر زین الله ستانکزي هم له ټولو لوبغاړو مننه وکړه چې د شهید ظهیر یاد یې په سیالیو ولمانځه. د وویل خبریالان خپل مسلک ته لا هم ژمن دي او خپله دنده به په پوره صداقت سره ترسره کړي. ستانکزي وویل چې ظهیر په خپل ژوند کې د ورزش له سیالیو په خاص توګه له والیبال سره ډیره مینه او علاقه درلوده. شهید نعمت الله ظهیر ژوند کې یو له علاقمندانو د والیبال سره هم دی. مدام والیبال په لوبو کې برخه اخیستلی او دی یو ټیم. د والیبال د فدراسیون مشر وویل چې د دې سیالیو تر څنګ به نورې سیالۍ هم پرانیزي او دوی به هڅه وکړي چې له یوې خوا ځوانانو ته د ورزش زمینه برابره کړي او له بلې خوا د وطن نومیالي او خدمتګاران وستایي. شهید نعمت الله ظهیر تر نامه لاندې مو ټورنمنټ د پنځلسو ورځو لپاره په لاره اچولی دی. په دې کې ځوانان موږ را تشویقو چې په ورزش په ډګر کې برخه واخلي. د شهید نعمت الله ظهیر د کورنۍ یوه غړي له دولتي مسؤلینو، خبریالانو او لوبغاړو مننه وکړه چې د ده په کول د ظهیر د غم دروند پیټی ورسره نیم کړ او په دې توګه کورنۍ ته د شهید نعمت الله په نشتون کې هم یو ډول خوشي وربخښل. د ویل ظهیر تل د ولس ته خدمتکار په توګه خپلې دندې ته ژمن و او هغه د دې تر څنګ د والیبال ټیم هم درلود چې همیشه به یې له دې لوبې خوند اخیسته. ظهیر صاحب خپله د سپورټ ډېر علاقمند و. دائم د سپورټ برخه اخیسته، کومنیټو کې برخه اخیسته، خپل ټیم یې درلوده. نو بیا هم د دوی نه ډېره ډېره مننه چې څوک دغه یاد ژوندی ساتي. نعمت الله ظهیر نږدې لس ورځې وړاندې لښکرګاه ښار دوهم حوزه کې د رپورټ جوړونې پر مهال د یو ماین په چاودنه کې شهید شو. ظهیر د خپل مسلک تر څنګ په خپل ژوند کې د فوټبال او والیبال لوبو سره بې درېغه مینه لرل. ورسی خبرونه مدغونه وای نو نو شو وخت ولري الله ملسه. قدر ملیدونکو دا د کندهار ملي تلویزیون څخه د سات ورستي او سیمه ایز خبرونه تاسو کولی شئ چې زموږ دا نور خبرونه هم د کندهار ملي تلویزیون په انټرنیټ باندې هم وګورئ. د پاڼې پته ده www.kandahar-tv.com. تر بیا پورې مو علامل پاتو وخت مو هم نیکمرغه. د کندهار ولایت عدلی ریاست حقوق امریت خبرتیا
د ستري محکمې د محترم مقام د 1395 کال د ثور د میاشتې لومړۍ نیټه د 9 قضایي غاڼې قرار او د کندهار ولایت ابتدایي تجارتي محکمې د 1395 کال د تلي د میاشتې د لومړۍ نیټه 15 او 8 غاڼې قضایي قرار د حکم پر اساس د عبدالظاهر ولاد باز محمد یو دربند سرای چې د کندهار شهر د نو شارګوټ 202 نمبر سرای چې د کندهار د نو شارګوټ پر 13 سړک موقعیت لري د ستري محکمې د محترم مقام د پورته ذکر سوي نمبر د حکم پر اساس د ای حد په واسطه د مزایده د لارې خرڅیږي ټول هیوادوال چې د سرای د اخیستلو کست ولري کولای سي چې د اعلان د نشر د نیټې څخه تر لس کاري ورځو پورې د کندهار ولایت د عدلي ریاست اړوند د حقوق امریت خپل غوښتنلیکونه وړاندې کړي.